अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ व इमामिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहलि बैतिहि अजमाइन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इन्नहु लतंज़ीलु रब्बिल आलमीन नज़ल बिहिर रूहुल अमीन अला क़ल्बिका लितकूना मिनल मुन्ज़िरीन बिलिसानिन अरबिय्यिन मुबीन। व इन्नहु लफ़ी ज़ुबुरिल अव्वलीन। अवलम यकुन लहुम आयतन अन यअलमहु उलमाउ बनी इस्राईल। वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह यरफ़उ बिहाज़ल किताबि अक़वामन व यज़उ बिही आख़रीन। वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल माहिरु बिल क़ुरआनि मअस सफ़रतिल किरामिल बररा वल्लज़ी यक़रउल क़ुरआना व यततअतअ फ़ीहि व हुवा अलैहि शाक़्क़ुन लहू अजरान। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। उतर कर हिरा से सूए कौम आया, उतर कर हिरा से सूए कौम आया और एक नुस्खे कीमिया साथ लाया। वो बिजली का कड़का था या सौत हादी, अरब की ज़मीं सारी जिसने हिला दी। इंतहाई काबिल इज्जत काबिल एहतराम ज़िक़दर वज़ी वक़ार उलमाए किराम और जमा इज्जतमंदो गुलानो तलबाए किराम और द ज़िला स्वाद दे इलाके शिरफलम और द गिरदो नवाह नरागली जमा इज्जतमंदो मशरानो कशरानो ज़वानानो अस्सलामु अलैकुम। यकीनन चिनन मंग ढेर ज़्याद उकड़ी दू, कम अज कम दायम जमा पजुन के सोमर जमा उमर दे माँ दानिशी याद चे हरीपुर के दासी दुन चरता प्रे होते और लारे बंदे वे नु जे इस्माइला इंटरचेंज अपोरे ज जीटी रोड कल यो इंटरचेंज तजा बल तजा नुजान मेरा और असा तासु बा इंतजार ढेर कड़े ढेर ताखीर शो तासु बम स्तड़ी शई खुद दे बयानवलो मकसद दा दे ज़ूम खस्तड़े मा खुबारल दे ज़ेतर और सीदु अल्हम्दुलिल्लाह तासु में वली दई पखंदा और खुशहाली और तासु पदे सालाना पदे खुशहाली की शरीक शुमा दा जमादा पारा ढेर दा सआदत खबर अदा और बिया खास कर मुनाजिर इस्लाम हजरत मौलाना वाहिदुल्लाह वहदान साहिब हफिज़हुल्लाह ताला वरआहु ददेदा इसरारो चितासु का हर टेम पूरे जान रसवले शेजा खैर दे मंगबदा
ټیم اړو راړو او خطیبان شته بلا جزا غي ته وي چې ټیم وراړو په دې خلکو. نو الحمدلله هغه موقع رااله زرا ورسېدم روړو یو څو خبرې کول غواړم. طلبا ناستی الله د انسانیت رهبرۍ د پاره راهنمایي د پاره انبیاء او رسول را لېږلي دي. هر نبی له الله دغه حالاتو مطابق د دور مطابق د خپل دعوی تایید او تصدیق د پاره معجزات ورکړي دي. لکه موسی علیه السلام له عصا ید بیضا دا یو ډېرې عظیم معجزې دی ورکړي. سیدنا عیسی علیہ السلام له الله معجزات ورکړي چې د مور اړوند پیدا دغه پسترګو به لاس راخ کو الله به بینایی ورکړه. دا د ډاکټر او د طبيب د وس خبره نه و. د برګي مرض به او برس به الله باغله شفا ورکړه. معجزه دام ورکړي و چې مړې به را ژوندې شو. ووحي الموتى باذن الله. دا د ډاکټرانو د طبيبانو د ساينسدانانو د وس خبرې نه وي. خو نبی اکرم صلی الله علیه وسلم وی چې الله مال معجزه را کړې د وحي چې ما ته وحي کیږي دا معجزه ده. د قران په صورت کې المعجزه الخالده الدائمه هغه معجزه چې هغه همیشه ده دایمي ده فنا او حدوث په ناراضي. او د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم دور چې دا د عربیت عروج د فصاحت او د بلاغت چرچی وی. قصیدی بشعرا ویل او داسې قصیدی به ویلی چې خلق به حیران کړه. کده یو غریب کرب یو شاعر لاړ او داغه په منقبت کې به اشعار وی نو داغه غریب کور ته به د بادشاہانو د مالدارانو رشتې را روانې شوې. دومره صفت به ولکړ. او کده بادشاہ سپکه به وی نو بادشاہ به په شرمونو شرماو. بیا به دا قصیدی ولیکلې دا به راوړې د کعبه ته به ځلون دیکلی چا کې جرأت شته چې زما د قصیدی جواب وکي. دا دغه یو مزاجو ځان ته عرب وي نور ټولي دنیا ته صحیح عجم عرب او عجم. نو عجم څه معنا؟ چاړاګان. پوه شئ موږ تاسو ټول ته چاړاګان ښه. دغه وجه دا و چې د نورو جبو سره الفاظ دو. حارث ابن حلزا دا یو داسې سړی دی د بادشاہ خواله تللی د قوم مقدمه وړې ده. خو د په مخ باندې د برګي مرض دی او د مخ ته سړی کته هم نشي په لاسونو. لاړ ودرېد بادشاہ ته. بادشاہ دا غبل قوم مقدمه واوریدله. دی اوس د قوم نماینده دی چې د نمبر راغی. بادشاہ ته ته داسې کتل یې دلته کترې مال کر راځي او کده خبره کوي نو بیا زما او د ترمنځ صادر ځوړن کوي. د بادشاہانو خو ځان له نفیس مزاجي او داسې خیرن چخن چې څوک لاړ شي او بیا مریض لاړ شي ها بیا ته چرته ګوري هغه پرده ځوړند کوي چې زده ته ګورم نه زما طبيعت خرابيږي خبره دی وکي. نو حارث ابن حلزا وی چې ما سره خو د قوم د قیادت دا غي د نمائندګۍ نور څه پاور پاتې نشو. زه خو په اول فرصت کې ارتاو شو چې زما او د بادشاہ ترمنځ پرده رااله. اوس به دې زما خبرې ته غوږ ایږدي. ما سره یو کار یو شی شته چې زه به د کلام په زور خپله خبره کوم. ما سره نور څه نشته.
دا د ځوان بچی ودرېد. بادشاہ وی آنستا مقدمه صدا د د پلاس کې نیزه ده او د نیزه دای نه دی سپیکر ته ورسونه 13 دی دا سه لاس یې خته دغه د بره او په دومره جذباتو کې فل بدی درې او یا اشعار وي یو دوا لسنا 72 73 اشعار فل بدی وي او د فصاحت او د بلاغت دا غرونه و جنگول دا سندونه پکې داسې راو پارول معجزه وکړه او دومره په جذباتو کې لیکیا دی شیر پلم والو چې دا نیزه لا سورې کړه دې د بر راوته دا د وینو دا روت ویږي د په دقه یو سال یې دی بادشاہ د کلام نه گفتگو نه دومره مسحور او حیران شو. بادشاہ وی اے پرده لړې کوي اول دا کس راولې زما سره په تخت کې نه وي چې منګه دواړه روټي وخور مقدمه بروز کوو. سبحان الله. هماغه کس چې تکاته نه غواړ نه غوښته اوس ځان سره کې نه ول دی دا غ سره کلام دا سه قوم الله خپل پیغمبر له داسې معجزه ورکړه چې کائنات حیران کو سوئی. قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. اچر انسانان پیریان راجمشی اتفاقو کی کمیٹیاں جوڑی کی اکیڈمیاں جوڑی کی ادارے قائم کی اور زان لحصی واخلی اور سبان اتفاقو کی جد قرآن پشانت قرآن جوڑ کی نو اللہ لا یعتون بمثلی دی دا قرآن مثل پیش کولے نشی ولی قرآن موجز کلام دے دا اللہ کلام دے دا کدا مخلوق کلام وے نو مخلوق بد دی مثل پیش کرے خدا دا مخلوق کلام نہ دے دا چا کلام دے دا اللہ کلام دے نو کلام الملوکی ملوک الکلام دا بادشاہ کلام چی دے دا ټولو کلامونو بادشاہ دے نو نور چی ټول خبری دی نور کدا ہر چا کلام دے اغد دے کلام دا لاندے لاندے دے دے کلام پسے پسے روان دے دا دی برابری دا دی مقابلہ نشی کولے او قرآن بلدے کی ہوئی فَأَتُوا بِعَشْرِ صُوَرٍ مِثْلِهِ مُفْتَرَيَاتٍ کہ جرت دکی نو لس صورتو نراوڑے سو لس دا آیت دا صورت ہود دے کم صورت آیت مویدہ صورت یونس دا صورت یونس آیت دے فَأَتُوا بِعَشْرِ صُوَرٍ مِثْلِهِ مُفْتَرَيَاتٍ او عجیبہ خبر دادا چې سورت یونس په ترتیب مصحفی کې یو لسم نمبر دی سو دی نو د دې نمخ کې سو سورت شو لاس شو پوه شوي نو فأتوا بعشر صور مثله مفتریات لس سورتونه پیش کې که همتم جرتی خو نشه پیش کولې لس پریږ دی الله وی ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله ان کنتم صادقین. کچر استاس پا قرآن کی شکوی کہ دا من جانب اللہ نہ دے دا رب العالمین دا طرف نہ دے نو بیاتا سو طول راجم شے انسانان پیریان راجم شے خپل معبودان عمران زان سر راجم کئے
او سچلو کئ فاتو بسورۃ تنوین د تفسیر دے ای بسورۃ قصیرۃ غټ صورت نہ یو مختصر صورت منتخب کئ او د دې پشانت یو صورت راوړی من مثلیه پس کې د قران مثل وی پس شي کې مثل وی دا یو عجیبه خبره ده علامہ ماوردی په خپل تفسیر النکت والعیون کې مقدمه کې لیکي چې د قران اعجاز په اته وجوهات سره ده امام قرطبی رحمه الله لیکي چې 15 وجوهات دي خو علامہ سیوطی رحمه الله لیکي چې اته لس 15 شل نه اتیان برش مار کړي قسمونه د اعجاز او بیا په دې اخر کې لیکي چې وجوه اعجاز منحصر نه دی په دې تعداد کې قران په هر اعتبار سره معجز دی سبحان الله دا په هر اعتبار سره معجز دی اللہ اسوئی اور علامہ نیلوی شاہ صاحب رحمہ اللہ زمون اشاعت و توحید و سننا یو لوی عالمی دین دے اغسوی فَأَتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِثْلِهِ اے مثله فی الفصاحة والبلاغة وحسن البیان والہدایت والایجاز والجامعیت وصدق المقال والاخبار بالغیب راوڑ یودا سے کلام چھ پا فصاحت کے بلاغت کے پا حسن بیان کے پا ایجاز جامعیت کے پا ہدایت کے پا صداقت کے پا دا سے پیشن گویانو کے چھ تر اوسا پوری دا قرآن یو پیشن گوئی چا غلط ثابت کرے تاسو شاعران را یادوي چې دغه کلام راخله او دا به قرآن مقابله وکي په شاعرۍ کې خو کمال هغه شعر ته زیات کمال ورکول کیږي چې دروغ پکې خډیر وای دا څه ده کنه کله چې دا شاعر محبوب ته وایي کته وغواړي ستوري به دې جوړې کې راوړم سپوږمۍ بس تخپل راوړم دا د پلاروم نشي راوړم دروغ وای چټي دروغ وای کنه خو چې سونه داسې غټې پکې راواچي خلک وایي کمال یې وکړو د قرآن مبالغې دا نه دي قرآن چې یو جمله یو لفظ د یو چیز د ادایګۍ د پاره ذکر کړی دی دا اغینا بہتر لفظ ڈوشتا دینا نہ پکی زیادشتے نہ پکی کمیشتے نہ پکی دا حقیقت نہ علاوہ بل سبیان دے نو دا قرآن پشانتے دا سے یو کلام جوڑ گئی چا مسلمہ کذاب تا ہوئی چا گورا نبی علیہ السلام باندے تم تاہم دعویٰ کر لد نبوت مسلمہ نم باوری دل طلباؤ لوی خنزیر تیر شئے شک 96 کالو بوڑاو دا سو دا سلور کم و سلو کالو بوڑاو مدینی تر آگئے او نبی علیہ السلام تا وی چی دا سکار دے نو چی دا 96 کال عمرو دا نبی علیہ السلام وفات پا سو عمر کی شیو دریش پیتا 63 کالو کے نو دے دا نبی علیہ السلام دا قرنی کنو مشرو او راغ نبی علیہ السلام تو کتا سے چرے وفات شو کنا نو مال بیا زب ما با خپل جانشین کئی یعنی د مرګ اراده کوښ وای بالکل د ځنې سړی دا غداړ سوچ کیوم ناراضي خپې په خبر کې پرتی خدای سوچ کې ناراضي چې زبا زمون یو مقتدیو نا جوړ شي یو سل وکاله عمر نو ماته مالک اسان چې پلان کې نا جوړه دی ته اکثر بارې نو کمړ شي نو بیا به ګیله کې چیر تاسو تند کړه مې راځي لاړو د اوس پکټ کې پروت ته بالکل خوځېدې نشي زمانو داسې راپور ته کو کېنو چې کېنو زه اوس ناسم چې دته سوې مزه نو دې یو نه ماته بس مولانا صاحب دوا کو کنه چې زه ټیک شم ټوپونه و منډه و چې دای وی با زه داسې هنګ شم اوس ته سوې چې دې اوس دوباره داسې صحت غواړي چې منډه مو وي د 107 کال نه وروسته ټوپونه مو وي
ما ایسو نوی ما بابا خیر بشي خیر بشي راوتم بهر چې راوتم چا چې زه بیلیو ما هغې ته غوسه شم دا تاسو د هغه د مرګ په اراده کې د هغه د هېڅ اراده لا نشته د مرګ تاسو د هغه مرګ ته پراته یې چې هغه مري نو زه کور ته رالم 3 ورځې نه وي شوي چې بابا وفات شو ځنې کس توجه آخرت ته نه رواني مرګ بالکل په سري د توجه بالکل برعکس د ناس د پیښور په ګاډي کې رسیدل بحرین ته غواړي پوه شوئ بالکل سوچ الټی عزیزانو راشه نو ما عرض دا کو دا مسلمه د نبی علیہ السلام د محفل نه الله نبی علیہ السلام وشړ رخصه د سې جانشینی در کومه تا په نبوت کې شریک کومه ځه دې چې اوس غلاو د کلی ته لاړې نبی علیہ السلام هم نبی دی زه هم نبی مزه دغه سره شریک ما دا یو نو چې زه غلولې ما زه سره شریک ټول کله راوغس او فصیح او بلیغ سره نو هغه ته چې پاغه وحی راځي نو پتا وحی راځي دی په ما هم راځي کنه نو پتا کوم وحی راځي د قران غوندي وحی پیش کا نو د ګوته پورې کړي الفیل ملفیل وما ادراک ملفیل خرطومه طویل جسمه ثقیل هاتی څه شی دی هاتی جسم غټ ته اوږدش پوزه ده خړتا مې وګد دی او دا دی چې دا یې راخ کو نه خپل ملګرو ته دا خود سړی ته بړو کلام دی نه دا خود عام او د سنجیده خلکو په منځ کې د پیش کولو کلام نه دی دا د قران په مقابله کې پیش کړي دا څوک بندي نو الله وی دا عربی خودوله ورتلا توک بندیانی کوله خود قرآن مثل پیش کرے بدر تا مقابلی لا احد تراغلی دی خندق تراغلی دی حنین تراغلی دی تبوک تراغلی دی خیبر تراغلی دی بنو ثقیف حوازن تراغلی دی ہر میدان تراغلی دی پخپل مڑ دی صحابہ شہیدان کڑی دی دی ہر سل تیار شیوی ازدکا چی دا ہر سل مرگ و وجل ورطا آسانو خود قرآن مثل جوڑول ورطا گرانو دا سے یو موجز کلام دے دا پاک دا پل تاثیر پر اعتبار سر ہم موجز دے دا سے یو تاثیر پر کلام چیزے دے اقبل تاثیر سر کائنات کی یو ڈیل و انقلاب پر پاکے کم سڑے چه دا دی پا مانا پا مفہوم پا تفسیر پوئی گی پا غا خو خام خا اثر کئی من دا سیلی دلی دی چه دا دی پا مانا باندے اڑو پوئی گی نا خود بیاؤں چه دا کلام واوری نو یو اثر پی کی گی سپی کی گی دا مصر بادشاہ جمال عبدالناصر دے دا روس پا دورہ روان دے دا زان سرائے دعوت ورکو قاری عبدالباسط تا قاریانو ته پته ده پوه شوي بلا قاریان راغلی خو تر اوسه پورې د دې سړي د ټکر قاری نه دی راغلی دا داسې یو عجیبه انسانو نو د ده له دعوت ورکړل چې تم راځه نو دی وی چې د بادشاہ د طرف نه راته درخواست راغلی راغې ما بی خو زه په دې اریانه ما چې ما یا پاکستان ته بوزه افغانستان ته بوزه بل یو ملک اسلامي سعودیه ته مې بوزه چې قرآن اوري نو هغه خو ټول دهریان دي نو هلته زما د بیلو څه مقصد دی خو زه لاړم چې لاړم وروسته د هغې د ارکان پارلیمنټ سره خبرې اترې وشوې محفل وشو دې وروسته وایي چې زما سره یو میلمه راغلی که ستاسو اجازت وي نو دې څه ویل غواړي هغه بالکل چې ستا میلمه دی جو مایکه سے لګېدلی ووایه صدر جمال عبدالناصر ما ته داسې وکتل وی چې پاسه که نه ووایه وی زه راپاڅېدم ما چې سورت طه شروع کو او سترګې مې پټې کړې وي او ویما وی چې یو رکوع دو مې وویو چې سترګې مې کولاو کړې نو د قرآن معجزه ما په خپلو سترګو ولیدله چې یو کافر هم داسې نه و چې د هغه په مخ باندې د اوښکې نه وې روانې سبحان الله ټولو ژړلی وي جمال عبدالناصر ته تپوس وکړو چې تاسو پوه شوئ په دې باندې
دا د سوي وینا دا د کم کلام وي مونږ خو نو دا جړلم سلا وی پوه شوی نه یو خو دومره پوه شیو چې دا کلام وی مونږ په زړه باندې ډیر لوی ضبط کاو خو زمونږ زړه مونږ مجبور کړو زړم جړل نو سترګو نو وخت را روان شي او دا کمال دې کتاب کې سوی الله نزل احسن الحديث كتابا متشابها مثاني الله نزل احسن الحديث اللہ بہترین بیان بہترین حدیث بہترین خبر نازل کرے دا آغا سشد کتابا دا شان والا عظمت والا کتاب دے مسانی اللہ کتابا متشابہن دے آیتنا دے یو جملہ پر صداقت کی فصاحت کی باہمی مشابہت لری او مسانی ددی مضامین مکرر دی تقشعر منه جلود الذین یخشون ربهم کم خلق درب نجریگی اغلی چکل دا قرآن واوری نو تقشعر داغی پا وجود باندے غنی زگ زگ شی اقشعرار مانا دادا پا دی بدن پا دی سرمن چی دا ویخت ودریگی دیتا سو استاسو بجے بجے وی پا بدن میں غنے زگ زگ شو پنجابی کی ورطوی لون کھڑے ہو گئے نے او پا ہنکو کی ورطوی سکنڈے کھل گئے نے او پا اردو کی ورطوی رونگٹے کھڑے ہو گئے ہیں او پا عربی کی ورطوی تقشعر منه جلود الذین یخشون ربهم ثم تلین جلودهم وقلوبهم الى ذکر اللہ دا قرآن واوری دا غیزرونا نرم شی بدنونا نرم شی نو چه نرم شی نو کم خواہ تمائل شی دا اللہ یاد تا دا اللہ ذکر تمائل شی دلتا خدا انداز ہوئی خب المقام کی دا زمان مخ کی دا اللہ کتاب کولاو دے نحم سپارا دا او دا سورت نم سورت الانفال دے انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ ایمانا مومنان آغا خلق دی اذا ذکر اللہ کلچ دا اللہ ذکر اکڑیشی سوشی دا اللہ ذکر اکڑیشی تذکرہ عظمت جلال بیان شی نو وجلت قلوبهم دا غیزرنا وجل ویریگی سا ویریگی ویریگی قرآن خدا وی چی اغی ذکر واوری نظرون ویریگی او دلتا خلق وی چی ذکر واوری نو پترپا کشی ایدلی دی عجیبا عجیبا خلق تے فیس بک باندے بلا ویڈیو گانے رازی یا ویڈیو میں قتل یو سڑی برا پا سٹیج ناستے ذکر شروع کلا ہوا کہ دی کہ قتل یو سڑی باندے وجہ تاریشے دے کہ ورمنڈی کلی تلی آگا نات خان تا برا واسوشے سٹو لزور کئی دا بری تا خطل لے نور پینزش پا کہ پا قتل آکا گیا غی اس چر تپریدی تو پا یلتار تاوشے دا چه کاتنو کت اس پٹکے آخوا روان دے اخت گرد ورد دی اخپے برا پاواو سی چل لے دا اللہ پا مینا کی ہوئی پا دی وجہ درا گئے دا اللہ یاد دے لا حول ولا قوت اللہ باللہ دا دین سر مزاق دے نا دا جماعت تقدس او نا دا دی خیال ہر تا یو پور تکی گی اورتا پا بل لگی اغا لگی حال ترتاوی گی دا غویمہ دا یو پا دیر جذبر آگے نو اغا شامیانہ لگی دل برا نو دے اغا بانس سو خطو برا
بانس ته چې بره وختو نو خلک په کمنټ کې لیکي چې یہ کون سا سلسلہ ہے یہ نو هغه تپوس کوي چې چشتیه ہے، قلندریه ہے، سہروردیه ہے، نقش بندیه دا کومه یہ کون سا سلسلہ ہے؟ نو چا ورته کته ودی کله چې یہ سلسلہ چلانگی یا فلانگی یا بانسی یا پوه شو چې ترپه کې او بانس ته ورخیږي دا دغه سلسله ده. قرآن وینانا وجلت قلوبهم دا غی زړونه ویریږي وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ او کله چې پاغي باندې دا الله آیتونه ولسته شي نو زادتهم ایمانا دا غی ایمان نور مضبوط شي نو چې ایمان مضبوط شي نو بیا سکی وعلى ربهم يتوکلون بیا دا غی بروسا توکل پچا باندې وی یا خپل رب باندې بروسا او توکل کوي پمړو ژوندو بروسې نه کوي دا د قران کمال دی او یوازې دانا دا زما مکه د الله کتاب دی الله وی واذا سمعوا ما انزل الى الرسول ترى اعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق وَإِذَا سَمِعُوا كَلَّچ دِي وَاوْرِي سِشِ مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ آغا قرآن چی رسول تا نازل کڑے شوے دے نو ترا آیونهم تبوینی چی دسترگی داغین روانی شی بیگی اختی تی روانی اولی جاڑی چا قرآن ولی جاڑی زکا مما عرفو من الحق دا دی وجنا چی دی حق پی جندو سشیو پی جندو چې خلکو خو مونږ ته بلا قیسې قطارې جوړې کړې چې دا دی او دا دی او دا دی نن هم چې قرآن واورید نو راته پته ولګېدا چې دا نور خو هسې خبرې وي حق هم دا دی نو بیا جاړي نو ما عرض دا کو او دا آیتونه مفسرین کرام لیکي چې کله اوله قافله حبشې ته لاړه هغې هجرت وکړو نبی علیہ السلام ورشه حبشی تا نجاشی بادشاہ دے دی عیسائی دے خو منصف مزاج سڑے دے ظالم نہ دے او دا چا پا دین باندے پابندی نہ لگے ورشے اولا قافلہ لاڑا حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیوم تلے و سر پا قافلہ کی دے دلت دا مکین وفد تیار شو چیرہ دا سنگ خبر دا بدغ شانتی زمان لار شی والتا بار با پا امن پاتی کی گی التو پسی جرگا لاړه او توفی ځان سره یوړې پوه شوې ښه ښایسته ماښام میلاو شو تمام د ارکان پارلیمنټ ته هغوی ټول له شوړه ورکړه چې دوله څه ورکړو نو سبا به زمونږ په حق کې خبره کوي بادشاه ته نو چې ټولو له توفی ورکړې او سار چې بادشاه اصحمه راغې کېناست په تختو هرې علاقې نه وفد راځي ملاقات کوي دې کې د مکې وفد راغی بادشاہ وی ہاں سوئے مکی والا وفد چیزے رمخ کی شئی دو توفی موفی پیش کرے بادشاہ تا بادشاہ وی جی بادشاہ سلامت زمان دا کلی سا باقیان دی علکان زوانان دی دا پلانی کا دین پریخے دے او ستا دین تو ندی داخل شوی عدل ترا تختی دی نو کتای اونیوی او منگ تی حوالا کی چی منگی بوزو نو دا با دی دیر احسانوی دی چی داوی طول ارکان دا پارلیمنٹو بادشاہ سلامت دی ٹک ہوئی دی ٹک ہوئی بادشاہ وی دی ٹک نوئی یو سڑے زما پا ملک پا امن پاتی کی گی ازب دغه شانتیونی سمور کم دا خود ڈالری نی دی ہاں چې واپخلم دغه شانته به ونی ورکم نه زبته اول تپوس کوم راوي غواړم شای آرډر راغې چې هغه مهاجر دی را پیش چې څنګه دی پیش و جعفر طیار رضی الله تعالی عنہ د خپل ملګرو لاړ ملګرو ورته وي ته وسوای دی وی قسم دې که هر چلو شو زبرشتي اویم
بس مال نور څه نه چې څه تاسو کو د رښتیا وي. بادشاہ ته چې ودرېدل چې وی قتل د مکی وفد خو ولاړ دی د عمر ابن عاص عبد الله عمر ابن عاص په سربراهی کې دا متکلم داغه وخت کې د مشرکینو طرف نه. نو بادشاہ وی داستا سے قوم مشران دی دیوی چې تاسو د پلار نیکه دین پریخه دی د رښتیا وی. جعفر تیار دانه دی چې نه بادشاہ سلامت دروغ وی نه یو دم مخکې شوی چې ها بادشاہ سلامت من د پلار نیکه دین پریخه دی خدا تپوس را نو کا چې د پلار نیکه دینم سو. بادشاہ ها وای سو نو دی ودرېدوی اے بادشاہ کننا قوما اہل جاہلیت نعبد الاصنام ونأکل المیتۃ ونشرب الخمر. اللہ من یو داسې جاهل قوم چې بوتانو ته هم سجدي کولی مردار به هم خوړل وینې به هم څکلې او په من کې دا حالو چې یاکل من القوی من الضعیف من کې چې څوک زورورو کمزور به خوړو یعنی هغه سره به ظلم کاو. ونسوء الجوار گاونډي حقوق به پامالو له من په دې حال کې پراتو چې اچانک الله په من کې زمنا یو هستی را پور تکړه چې نعرف اسمه وحسبه ونسبه وصدقه وعفافه چې داغه پاک دامنی نوم حسب نسب منتا معلوم دے داغه صداقت را ته معلوم دے هغه منګه د بت پرستۍ نه راوېستو د الله وحده لا شریک بندګۍ تیرا استلیو را بلیو او دا ظالمان منګه بیا پاغه بت پرستۍ باندې مجبور کړي منګه واغه جهالت بیا بئی منگر ذکرہ تختید لیو ستا پا ملکی پا امن پاتی کیگو. بادشاہ چی دے خبری واوری دینو متاثر شوئی حل عندکم من الوحی شیئون ستاسو پاگا نبی چی کم وحی رازی داغا وحی سے حصہ در سرشتے چی ماتے ہوئے. جعفر تیار ہوئی آو وی اوئے حضرت جعفر ہوئی وی زمخ کی شم ما تا سورت مریم یادو ما شروع کماوی کاف ها یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا. وے مویلی گیا ہے روغ رکو تلاوت میں چی اکو چمکات بادشاہ جاڑی سترگو نے اوخ کی روان دی. کمال دا دی کتاب دی سترگو نے اوخ کی روان دی چه سنگای تلاوت ختم کوئی بادشاہ ہوئی وی معلومی گی دا سی چه دا رنا او پا عیسیٰ علیہ السلام راغل رنا دا دا یوی دیوی نراوتی دی دا سی معلومی گی دوتے ہے بے غم زم عمل کے پاتے کے گئے ځان له خپ خپل دین عمل کوي اس تاسو ته ټینشن نشته او مکه والا ته وي خپل توفه ځان له خپل واخلې او گیټ اوټ چل وځي دو چې بار راوته چې رد کار الټا شو اوس بسکو نو چې بار رااله نو ملګری زې چې اوس کور ته واپس زمو دغه پورا وا نو دی وینا یو غش خطا شونه سبب به دبل راتاو شو ټیک ته نو چې سبا وفد نره راغله الته چرته شپې می کړلی او جو سار بیا راغلی بادشاہ کې ګوري نو اشنایان بیا ولار دي دا خو پرونی کسان نه دي جدي سوې ای بادشاہ سلامت بیګم بے عزت کړو د خپل محل نه دی وېستو خود دومره خبر واورا د کوم کسانو په وجه دي چې موږ بے عزت کړو دا خو زمونږ دیني پرېخه دی خو بادشاہ ته عیسائی نو د دو عقیده واورا انهم یشتمون عیسی و امه د عیسی او دغه مور ته کنځلې کوي د ګستاخی پرچا خو به ډېر سخت دی
دا صدا کنه دا د عیسی علیہ السلام ته داغه مور ته څه کوي حالانکه د چره کنزل نه دی کړي حقیقت بیان کړي دے بادشاہ تکسور شو خدا عقیده ده را غواړي راي ولې نو هغه ځان لا سای نو غسته چې بیا ډر راغی چې پیښې وست بیا څه غم دی آیا هغه شاعر وی لوگ خفا ہیں کہ ان کو ایک دو غم ملے ہیں وحدان سے وی لوگ خفا ہیں کہ ان کو ایک دو غم ملے ہیں ہم خفا ہیں کہ جو لاکھ غم ملے ہیں وہ بھی کم ملے ہیں دا بیا یو نوې غم دی چې راله چې ودرېدل بادشاہ ورته وی ستاسو د عیسی علیہ السلام او داغه د مور حضرت مریم بارہ کسا عقیدہ دا نو جعفر تیار ہوئی اے بادشاہ سلامت زمان بس عقیدہ زمان عقیدہ خواہ غدا چی من تا قرآن خود لیدا قرآن در تس خود لیدا نو جعفر تیار ہوئی پرون میں ورطا اولنے رکو تلاوت کرے نن میں ورطا دا سورت مریم دیم رکو ہوئی وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مریم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا ودا آیتنا ویم ترتی پوری چیدی آیت ترائے قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا عیسیٰ علیہ السلام دا حضرت مریم بچے دے او دے عیسیٰ چھ پیدا شو نو اول جملہ داویل دا انی عبد اللہ ز عبد اللہ ما ابن اللہ نیما ز سیما دا اللہ بندہ ما او دا اللہ نبی ما لب اللہ کتاب را کئی وجعلنی نبیا دی آیت تا چراو رسیدن بادشاہ دا سے سلگو نسلے کنا جڑقی گی گریبانی لنشے دے نور ټول پادریان هم جاڑی دی گیا دی پارلیمنٹ ټول جاڑی بادشاہ چی دا ایتونا واوری دا را پاسے دا تخت نا را پاسے دا خپلی کرسی نا کتا پا قالین یو پوستک یا پروتو دا سے اغیر آواغیز دا سے پلاس کی اولی سو پا اللہ میں دے قسمی کم حقیقت چی دا عیسیٰ علیہ السلام متعلق دے زوان دا قرآن نا ثابت کو زتاسو تدائم زما دا ایمان دے چی دا عیسیٰ علیہ السلام متعلق حقیقت دا دین دا دے پوستا کی برابر نہ سیوا دے و نہ کم دے اندقا حقیقت دے اوی ملگرو تاسو منئی کا نہ منئی زما دا اعلان دے اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ بادشاہ کلمہ ویلا دی کتاب کے دا تاثیر دے دا غریب پا جھونپڑے کی اللہ دا غپ جنگڑ کی انقلاب پر پاکڑے دے نو دے دا بادشاہانو پا محلاتو کی دا اصلاح او دا ہدایت کی انقلاب پر پاکڑے دے نو بیاغولی نوے ماں چی کتاب خدا میں یہ تاثیر دیکھی کتاب خدا میں یہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی یہ کتاب پذری انقلاب را روان دے عزیزان اتاسی تو امداوے انقلاب دا وینی نا انقلاب دا امن انقلاب دا ہدایت انقلاب دا اصلاح انقلاب دا حقوق دا تحفظ دا خدا سے ہو کتاب دے رون قرآن با ازدکو کنا انشاءاللہ دا سوکو نوے چیزا خو ڈاکٹر جوڑے گم نزا قرآن ترجمہ ولیم نا کتا ڈاکٹر جوڑ شوتا سر بہترین دا قرآن علم اندا ببدا خبری که خبری توی چیزا خو یو پایلٹ جوڑے گم زا دا قرآن سر سکو نزیم دا قرآن دا دی سر ٹکراو نشتے
کته یو پایلټ ومي او د قران حافظ ومي نو دا به بدای که خبي دا به ډیره خي ته ډاکټر یې ته پایلټ یې ته ایس ایچ او صاحب یې ته حوالدار صاحب یې سپاهي یې ته ټریفک پولیس کې او په قران هم پوهیږي رونو دا خو د دنیا ضروریات دي مقصد خو څه شی دی قرآن دے دا اللہ معرفت دے دا پدے کتاب باندے حاصلیگی رونو دا چرتا سوچو نکے دا دا مولا و دا پیر کتاب نہ دے دا اللہ کتاب دے زمنگا استاد سے دا رہنمائی دا پارا دا کتاب را لے گلے شوئے دا چرتا یوازے دا تاویزونو کتاب نہ دے چے سڑے پوش میخل تاویز سنڈل تاویز پیسل تاویز غوال تاویز گڑی بیزیل تاویز دا دا دے کتاب راش رونو قرآن ازدہ کئی قرآن خودن ہو کئی مرستب ہو کئی دا قرآن والو دلتا بالکل بر لبے روڈ سمر دا خوشحالے خبر ادا جماعت میں اولی دو مدرسہ میں اولی دلا خدا یو خبر ادا چی مخ کے ذرا غلیم نو تعداد دا غیر سیوا دے نو دا زی ناکافی دے دا دے زی دا چی ما تا نشتے پتا چی دا بچا ورکڑی خو ہر چاچی ورکڑی خو دیر لوی سعادت مند دے چی پتے زی پرازے و مارکیٹون ہم جوڑے دے شو زکا چی دا غسپک زی ندے دا قیمتی زی دے روڈ زی دا ورکڑی دے زن لے دا آخرت میراث جمع کر لے توشے کڑے دا پتہ نشتے ترکم با آبادی ترکم با خلق د شپې ودی سار ودی دا طلبا آغا پشمنی چربنگ را پاسی دلی دا بانگونو نمخ کی او دا دی پا دی معصوم جبا دا قرآن چغار پورتکیگی روڑو کم خلقو لچی اللہ دا توفیق ورکڑے دے چی اگا دا دی مرست کی دا دی ملاتڑ شی دا دی مٹ مضبوط کی یقینا دا سے خلقو تزما سلام دے علامہ عبید اللہ سندھی رحمہ اللہ دا غی او قول میو کتاب کے کتو وی چې زه چې پاسم په نیمه شپه د الله په دربار کې سوال کوم چې زه ځان له سوال کوم نو زه هغه خلکو له هم سوال کوم چې د چا په تعاون باندې موږ علم حاصل کړلی دا خو د چا مال لګي لګیا دی د خلکو مالونه په کم ځای لګي ورشئ تاسو وګورئ په بد کردارو د ګمراهۍ د شرک د بدعاتو د بېدینۍ په اډو لګي او د کم سړی مال او داغه د زړه غوخه خلک وي د لاس خیره پښتنو به مال تسوي د لاس نه زم د لاس خیره دا ټکه ټیک نه دی ولی زکه چې وایو ته خیره او ساتي پزړه کې دنده نو بیا ته خیره مو بیا ته د زړه غوخه وایا صحیح ده او دا جیبوم خلک د زړه د پاسه جوړي دا صحیح ده کنه ده او مال شرع وقایه په حاشیه کې لیکل دي کنه چې مال ته مال زکه وی لئن القلب يميل الیه زکه چې زړه دیتا مایلا کیږي میلان دې طرف ته کوي دې کې نو الله ورته خیر ویلی دي انه لحب الخير لشديد ان ترك خيرا الوصيه خیر ورته ویلی چې په خیر کې ولګي نو د سعادت خبره ده ان شاء الله الله دې دا جامعه د وحدان سے دا په ترقی کوي کم کسان چې د دې سره مینا محبت تعاون منډه ترډه کوي الله دې ول په دنیا او په آخرت بدلی ورکي او الله دې دا غي په نسلونو کې د دین خادمان پیدا کړي چې د دین خدمت تاسو کوي الله بدل دومره توفیق ورکړي چې بچي به هم د دین خادمان وګرځي په خوشحالو به هم سري او کم کس کم مشر چې دا ټیکا غستی چې چرته به یو مولا ینم په جماعت کې مدرسه کې زبر دې تنګو د باز خلکو دا ټیکا ای دا په هر کلی په هر محله کې یو دو درې دانی د تخم د پاره ای پوښ واو نو هغه ته به موږ سن شو ویلي ما به یو ځای کې درس کو یو بوډا ما به څنګه درس شروع کړه بوډا ته عقل ته په نفل غوته پوری څنګه زما درس ختم شو ته بداغه نفل ختم لکه تنگول خامخه نو ما ملګرو ته د پاره ته هدایت سوال وکي الله دې د سینې ته قران پوهه کوزه کی او کنه کوي نو دوا بلا خلکو ویزي لګي الله دې لزر ویزا کوشو نو د دې ازار لګي دا خو هغه خدمتگار دي طلبا د دې خپو ته ملائک وزر غوړي نه چې ته د دې خپو ته لاس نشي خوې د دې خپو ته صادر نشي غوړولې نو کم از کم د دې خپو ته غني مو غورځوا
د قیامت پر ورځ دا خو ویلی شي راپاسې الله که عالم نو ما خو الله عالم سره مې مینه کړله، که عالم نو ما خو الله د عالم خدمت مې کړلې، الله که طالب العلم نو ما خو ستا د قرآن په وجه مې الله د قرآن سره د پټي نسبت پیدا شي، خلک دغه پټي خدمت کوي، د هغې قدر کوي، د کپړې نسبت پیدا شي، خلک د هغه کپړې عزت کوي. نو چې د کوم سړي په سینه کې روغ قرآن پروتي د هغه سړي او سړی توهین کوي، د هغه سپکاوی کوي. په دنیا کې د عبرت نښې ګرځېدلي. مرسته به کوئ ځوانانو؟ زندگی باقی، ملاقات باقی.